Bismillahir Rahmanir Rahim salamun aw nik hin garon mahsilinum padih la churugh jor aw khushal aw sai de saudagariz ihsain nan yawishtam dars mudam aw da yawishtam dars munant de frequency pa dawluno ban mubahsna ladi makhim frequency aw ustal aw de frequency pa malumat raikal او اعداد او ارقام مواخستل پیو جدول کې د هغه فریکوئنسی مکمل تشریح کوم. خو نن ورځ درس مو د فریکوئنسی په ډولونو باندې ده چې فریکوئنسی څو ډوله ده او څنګه ترتیبیږي په ده باندې انشاءالله بحث لرو. د فریکوئنسی ډولونه اول نسبي فریکوئنسی ده. کله چې موږ د فریکوئنسی په ډولونو باندې بحث لرو اولی نسبی فریکونسی ده. نسبی فریکونسی دی او ټولګي نسبی فریکونسی د هماغه ټولګي د فریکونسی له نسبت او د ټولو ټولګي د فریکونسی له مجموعی څخه عبارت ده او معمولا په فیصدي شکل باندې ښودل کیږي. مثلا زموږ په مخکنی مثال کې مو چې تېر ورځ مو بحث درلوده پی په هغې کې د لومړي ټولګي نسبي فریکونسي بیا پیدا کوم درته په هماغه مثال باندې بحث لرو موږ. خو دل دومره ویل پکار ده چې نسبي فریکونسي چې کله غواړو موږ پیدا کړو نو د یو ټولګي نسبي فریکونسي د هماغه ټولګي د فریکونسي د هماغه ټولګي فریکونسي پیدا کوم له نسبتې او د ټولو ټولګیو د فریکونسی له مجموعې څخه عبارت ده. مثلا که چېرته موږ وغواړو چې نسبي فریکونسی پیدا کړو نسبي فریکونسی نو دا مساوي کیږي د څه شي سره؟ درته ویل کیږي چې د مطلوب ټولګي فریکونسی هغه ټولګي کې چې موږ یو مطلوب ټولګي فریکونسی تقسیم پر مجموعه د فریکونسیو مجموعه د فریکونسی ضرب دی سلو مجموعه د فریکونسی د فریکونسیو مجموعه پیدا کوم د ټولو یعنی موږ د مطلوب ټولګي فریکونسی تقسیم پر مجموعه د فریکونسیو یا د فریکونسی هغه مجموعه موږ پیدا کوو په هغه تقسیموم ضرب دی سلو کومه. په تیر مثال مثالونو کې واضح که محصلینو چې موږ نسبي فریکونسي موږ فریکونسي پیدا کړل په هماغه مثال مو دا کلته راشو موږ دلته لږ په دې هغه کې موږ په دغه جدول کې په تیر ورځ مو دلته بحث وکړ چې موږ اعداد او ارقام د ولسوالیو موږ سره په د ولایتونو فریکونسیان پیدا کړل یعنی څو ولسوالۍ څو ولایت یعنی هغه ولسوالۍ چې یو نه تر اوو پورې دي اوو پورې لري څو ولایتونو لس ولایته او نه تر دیارلس ولسوالۍ درلودونکی یولس په همدې شکل تر اخره پورې دا تېر ورځ باندې په دې مو بحث وکړم. د نن زموږ بحث موضوع د نسبي فریکونسي ده چې نسبي فریکونسي څنګه پیدا کوم د هر ټولګي لپاره. موږ په دې فرمول کې واضح که محصلینو چې مطلوب ټولګي فریکونسي تقسیم پر مجموعه د فریکونسیو ضرب د سلو پیدا کوم. مثلا د اول ټولګي لپاره زمنګ دلته اول ټولګي لپاره چې فریکوئنسي پیدا کوم مطلوب فریکوئنسي مو څومره ده؟ دلته لس لیکل شوی ده. لس تقسیم پر مجموعه د فریکوئنسي څومره ده؟ څلور دېرش ضرب دی سلو ده. نو دا په دغې طریقې سره موږ پیدا کولی شو چې زمنګ محصلینو که لږ متوجه شو زه به تاسو دلته پیدا کوم په د کالکولیټر د لارې نه یعنی لس تقسیم پر سلور دیر شو ضربی سلو نو دا کیگی نهش اشاریا سلور یو فیصد نهش اشاریا سلور یو فیصد دا نسبی فریکونسی دا یعنی دلتا نهویش اشاریا سلور یو فیصد مخکې مو ویل چې نسبی فریکونسی په څه شي باندې ښودل کیږي په فیصد شکل باندې ښودل کیږي نو نهویش اشاریا سلور یو فیصد ده.
څه مفهوم لري دغه پایلې څنګه تعریف ویلی شو دغه د نه ویشت اشاریه څلور یو څخه مطلب څنګه ده وایي چې هغه ولایتونه چې یو نه تر اووه پورې ولسوالۍ لري یو نه تر اووه پورې چې ولسوالۍ لري هغه له سل فیصدو څخه نه ویشت اشاریه څلور یو ولایتونه دي له مجموعه ولایتونه چې څومره دي د افغانستان د نه ویشت اشاریه یو څلوېښت سلنه ولایتونه یو نه ویشت اشاریه یو څلوېښت سلنه ولایتونه سو هغه ده یو نه تر اووه پورې ولسوالۍ لري دا یې مفهوم ده په عین شکل باندې که چېرته موږ دا دوهمې پیدا کړو نو بیا هم همدغه فرمول مو ده چې مطلوب فریکونسي تقسیم پر تعدادو ضرب د سلو چې دا زموږ فرمول ده مطلوب فریکونسي مو څومره ده محصلینو یولس تقسیم پر څومره مجموعه د فریکونسیو څلور دېرش ضرب د څومره ضرب په فرمول کې لرو چې سل ده نو دا مساوي کېږي د دوه دېرش اشاریه درې پنځه سره دوه دېرش اشاریه درې پنځه سره دا هم هماغه یو دغلته که ولیکو فیصدي بیا په ټولو کې یو شی ده په عین شکل باندې درې دا بل یم یولس تقسیم پر څلور دېرشو او دا هم مساوي کېږي ضرب سلو نو دا هم دوه دېرش اشاریه درې پنځه سره ده په عین شکل یو تقسیم پر څلور دېرشو ضرب دیم سلو نو دا به مساوي شي چې دوه اشاریه نه څلور سره نور مو هغه ارقام هم لري دلته خو موږ دوه خانې اشاریې نیسم نو دا بل هم په همدې شکل باندې چې یو ده نو یو دوه اشاریه نه څلور سره دا هم مساوي ده که چېرته دا ټول جمع کړو نو دا کېږي سل فیصده که د کوم اشاریه کې لکه عدد کم راغی نو دا موږ اشاریه دوه خانې نیولې دي زیات خانې مو نه دي نیولې دي نو نسبي فریکونسي موږ په دغه شکل باندې په آسانۍ سره کولی شو چې پیدا کړو یعنی نسبي فریکونسي د مطلوب ټولګي فریکونسي تقسیم په مجموعه د فریکونسیو ضرب د سلو څه مفهوم یې درلودل مفهوم یې څه معنی لري مثلا دلته وایو چې نه ویشت اشاریه یو څلور یو فیصد د افغانستان څومره ولایتونه چې دي هغه د دغه نه ویشت اشاریه څلور یو فیصد ولایتونه هغه زموږ یو اشاریه اووه ولسوالۍ د یو نه تر اووه ولسوالۍ درلودونکی ده هغه فیصدي چې موږ دلته ښودل شوی ده چې دوه دېرش اشاریه درې پنځه فیصد ولایتونه د افغانستان هغه د اووه نه تر دیارلسو پورې هغه ولسوالۍ درلودونکی ده په عین شکل د دوه دېرش اشاریه درې پنځه فیصده د دیارلس نه تر نولس ولسوالۍ درلودونکی ده چې دوه اشاریه نه دوه فیصده د افغانستان ولایتونه چې دي هغه د نولس نه تر پنځه ویشت ولسوالۍ درلودونکی ده په عین شکل باندې تر آخر پورې چې دا مجموعه زموږ سل فیصده کېږي دا زموږ د فریکونسي معلومول بل د فریکونسي ډولونو له جملې څخه مو متضاد فریکونسي ده متضاد متراکم فریکونسي ده دوهم ډول متضاد متراکم فریکونسي د نوم څخه معلومیږي محصلینو چې متضاد یعنی زیاتېدونکی ده زمونږ متضاد متراکم فریکونسي توضیح کې متراکم فریکونسي ترتیب ښیي موږ ته چې پکې عددونه تراکم په متضاد یعنی سوندي شکل وړاندې شوی او په اولي حالت کې فریکونسي یعنی د هغو پیښو یا مشاهدو د تکرار وروسته لیکل کېږي ډیر کوچنی ټولګی له اولي فریکونسي څخه پیل کېږي چې په ترتیب بیا په همدې سره په ترتیب یو له بل سره جمع کېږي تر څو ختم شي نو په هماغه مثال کې مو دلته یو شی اضافه کول غواړو چې کله چې موږ وغواړو موږ متراکم فریکونسي کوم ډول متضاد د متضاد متراکم فریکونسي فریکونسي موږ پیدا کړو په دې هغه کې په عین شکل متراکم متضاد یعنې دا سودي شکل لري یعنې زیاتېدونکی ده یعنی اول روان د داسې ده چې متضاد د اول ټولګي خپل فریکونسي لیکو له هغې وروسته اول سره بیا دویم جمع کړو د هغې مخې ته لیکو
د دویم څخه دریم دویم سره دریم جمع کو بیا مخې ته لیکم دریم سره څلورم جمع کوم مخې ته لیکم د څلورم سره پنځم جمع کوم مخې ته لیکم څنګه دغه متزايد یعنی زیاتیدونکې اول د فریکونسي څومره ده لاس ده اوس زیاتیدونکې ده چې د دو فریکونسي به څومره شي د دوه د دو ټولګي نو دا لاس جمع یولس کړه نو دا به څومره شي یویشت ښه اوس دغه زیات شول اوس وایي چې یویشت سره یولس جمع کړم یویشت سره یولس جمع کړم یعنی اصلا لاس جمع یولس جمع یویشت نو دا به څومره شي دوه دېرش سره به مساوي شي کله نو وایي چې یویشت سره دغه یولس جمع کړه دلته مخې ته یې ولیکه اوس واخله دوه دېرش سره دغه یو جمع کړم مخې ته یې ولیکه دا به څومره شي درې دېرش درې دېرش سره یو جمع کړه دا به شي څلور دېرش نو دغې ته ویل کېږي متزايد فریکونسي ویل کېږي څه مفهوم ویلی پیل نتیجه به یې څنګه وي اوس وایي درته چې پیل نتیجه یې دا ده چې لس ولایتونه تر اوه کمې ولسوالۍ لري لس ولایتونه متزايد په دې معنا سره د لس ولایتونه تر اوه کمو یعنې تر اوه کمې ولسوالۍ لري یویش هغه چې ده د هغه یو یویش ولایتونه یویش ولایتونه تر دیارلسو کم ولسوالۍ لري دو دیش هغه ولایتونه در نونس کم ولایتونه لري درې دیش ولایتونه تر پنځه ویشتو کم ولسوالۍ لري او د څلور دیش ولایتونه د یو دیش څخه چیرم هغه د هغه کم هغه لري یعنې دې نه بیا وروسته د څلور دیشتم ولسوالۍ چې ده د یو دیش څخه د کم بیا خپله څلور دیشتم ولایت چې ده هغه بیا یو سره جمع کېږي چې خپل امدا سلور دیش او هغه به راکی سلور دیش ولایتونه دین یعنی په مجموع کې من سلور دیش ولایتونه لرو او دا هم هم د اولسوالی او هغه شمیر ده چې په دې شکل باندې مو خدل یعنی مفهوم د پیل او تفسیر مو دا شو دلته چې لس ولایتونه تر و کمی اولسوالی لري په دې شکل تر اخره پورې په دې شکل من تشریح کولای شو دریم ډول متناقصه متزايد فریکونسي ده هلته متراکم و دلته متناقصه ده دریمې متناقصه متناقصه فریکونسي څه مفهوم لري دا په عین شکل په نظري شکل باندې ده هغه په صوتي شکل باندې کوم چې موږ ترتیبول جمع کوول مې دلته اوس برعکس ده دا ترې کمیږي نزول کوي یعنی د متناقصې یا نزولي متزايدې فریکونسي ترتیبول د فریکونسیو مجموعه دا د اول ټولګي په وړاندې ځای په ځای لیکل کېږي او په ترتیب سره د هر ټولګي فریکونسي له پاتې مجموعې څخه منفي او د اړوند ټولګي په مقابل کې لیکل کېږي مثلا اوس کچیر ته داسې ولیکم موږ دلته درېیم کچیر ته هغه هم رسم کوم دلته تاسو ته فریکونسي په اول ټولګي کې موږ دلته څه لیکو مجموعه لیکو څلور دېرش اصلا فریکونسي مو دا ده دلته د څلور دېرش څخه چې هغه کم کې دا څومره کېږي څلېرش او د څلېرش څخه یولس کم که څو پاتې کېږي دیارلس دیارلس څخه بیا یولس دلته کم که دلته مخامخ موږ دا لرو ورته د دې څخه د مخې څخه کم که دیارلس څو پاتې کېږي دوه د دوه څخه چې یو کم کې یو یعنی د په څه معنا دا متناقصه دا که د نزول کې دلته د څلور دېرش نه دغه لس فریکونسي کم که ترې څو پاتې شو څلېرش د څلېرش نه مو چې یولس کم که دیارلس دیارلس مو چې یولس کم که دوه دوه نه مو چې یو کم که یو پاتې شو نو د پیل تفسیر څه شی ده وایي څلېرش ولایتونه تر اوه زیاتې ولسوالۍ لري څلېرش ولایتونه تر اوه زیاتې ولسوالۍ لري څلېرش هغه چې ده په دې سم دلته دا مفهوم لري دلته په دویم کې هغه ته ووایم چې څلېرش ولایتونه تر اوه زیاتې هغه ولسوالۍ لري نو په دې معنا سره
چې من کولی شو چې هم متناقص پیدا کو هم متزاید متراکم فریکونسي پیدا کو. یعنی په مجموع کې د فریکونسي ډولونه په درې ډوله شون: اول نسبی فریکونسي، دویم متزاید متراکم فریکونسي، دریم متناقص متزاید فریکونسي ده. چې د پیدا کولو لپاره هغه حل لارې پیدا کړه چې څنګه پیدا کیږي په همدې شکل دا په جدول کې ورسول. نو دا زموږ محصلینو زموږ د نن ورځې درس چې په د فریکونسي په ډولونو باندې مبحث درلودل. تر بلې ورځې پورې چې ستاسو درنه خدمت ته حاضرېږم، په لوی الله مو سپارم. تل آباد او خوشحاله اوسئ. له توجه څخه مو مننه.